نحمده ونصلي على رسول الكريم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زما د سیاست کا سفر د ډیر کلونو راسو زما ډیر قبور درنو مرګرو کشرانو وړو بچو میندو خویندو زو حقیقت داده چې عمران خان دلا په ټول پاکستان کې وس پورز باندې درنیږي او دغه شان کې چې څنګه نن د جهاد دي او د علي دي او د هغه د پورو خاندان نه صرف په اول آباد اول پوره کې بلکې په خوشا کې چې ټول یې خپل خپلوان دي بلکې خپل خپلوان یې هغه په اړه کې د کمالیان صاحبان راغلي لغیب وی شه مون کو سره د مخکې نه مرګرو نن غو خوشاله خبره وی دارا چې زمون هغه کوم کوششو نو هغه وان پوری دا او خون شو ټول او اوالار مرګرو کورونو ته ورسه لو دا غی رو ډیر شکریا دا کوم چې په دې کې چې مرګر جا کړی دا تاسو په دوه پک کړی دی خو خاص کر دیو کس چې زما د عوامي جمهوري اتحاد د شهرام د نظامت ته وختونه او بیا زما په دواړو الیکشنو کې ډېر بھرپور تعاون موږ سره کړی او ملګرتیا یې کړې وه نو که زه د غفور نوم واضلم غفور خان له را پاسه ډېر خلک په دې نه پېژني چې دې لم وویني نو زما خیال دی چې دا به زیات دی هغه په کې ډېر زیات کوشش ما سره کړی دی او دے رون دی مرگری دی کاروباری مرگتے و سرمدہ او دی رون زو دیتے یو دل بیا دی پاکیتا دی مرگرگیاتا دی دلیتا در اقراتو باندی دزمین خلاص دی شکریہ مدا کن او مبارک بادم واقعی پدی پاکیتا کہ دی عمران خان دی لاغس دی مضبوط کورو کوشش وکړو په کم وخت کې په دې ملتا پاکستان تا د ټولو خلکو او د ټولو همدردو خلکو ډیر زیات ضرورت خبرې ډیرې زیاتې دي تفصیل کوم ډیر وخت بوله کې شامراب له وخت ورکوم چې دې به د سوری او د دې دلی د ترقیاتی کارونو او کم سیاسي تقدو چې دلته شروع دي پاگی باندې باندې سر پتا تیل کی خبر اکی حکمہ دے کشمیر مسئلہ چی بند تندن را پی خشوی دا ایو مکار وزیر اعظم دے نام نہاد پارٹی مشر دے ہندوستان چی کم بی دردے سر دے من دے کشمیر رونا رین دی دا سی وارو وارو بچی اگئی شہیدان کئی من پار داغی پر زور مضمتم کرو پاغی لانتم وایو او خپل فوج تا خپل بل تا عمران خان تا او دا پی ٹی آئی حکومت تا دا باور ورکو چی انشاءاللہ رحمان دا ٹول پاکستان بچے بچے با کشمیر سرا او دا کشمیر دا بارا دا پاکستان فوج چکم زمان نگل سپاہ سالار دے باجوا سے پلو جوانانو سرا پلو افسرانو سرا انشاءاللہ پا ہر محل بجنگی گی او دا کشمیر سنگ چی مونگا وایو چی کشمیر بنے گا پاکستان انشاءاللہ آزاد کشمیر او دا کشمیر دا پاکستان کی سمجھ پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد کشمیر بنے گا پاکستان کشمیر بنے گا اسانہ تزمیر تا مخی نرازی راش راش رو پیلن صاحبی کا ناظرین سے آگو لگیز خبر ہوتا دشاران دی نظامت کا کدانن الحمدللہ نن چمن دوائن چی پاکستان کی چی داسی کی گی نو دادا قائد اعظم رحمت اللہ علیہ آگا کاوش آگا جوان مردی او آگا یو دی لیڈر خصوصیات کو بنیاد باندھی کہ دین مخی
زلفقاری بوتو راغلی دی قایوب خان راغلی دی د پینسر جنگی کړی دی که د ستر جنگ شوی دی او هغوی الحمدلله هغه دشمن له یو زبردست شکست ورکړی و نو د ګیس خبره دا کوم چې شیرام په یو ورکوټي حیثیت باندې چې د دلي نظامت ورسره و نو د هغه وخت صدر مشرف د هغه وخت وزیر اعظم شوکت عزیز هغې چې دی نو دې صحابیو ته راوستو صرف د دې لپاره نه خپل کور ورته نه ښو خپل ځان یې ورته نه ښو خپل د صحابیو چې کوم حق کېده هغې دې غوښتو او نن که زه د منې په عشت باندې دلته د ګیس خبره کوم د خپلو شلو نیلکو ځلو نو د دې ټول کریډیټ چې دی نو شهرام ته ځي دا هغه کریډیټ دی چې کله په 2006 کې هغه د هغه وخت صدر وزیر اعظم راوست او د خپلې ضلې حق یې ترې واخیست او په یې دوه روپۍ ترې واخیست دا د هغې تسلسل دی موږ لګیا تېر شوي دواړو حکومتونو ګیس زه راکړ جب مې کو تاسو پخپله زما د اسمبلۍ هغه ته کودو چې په هغه وخت کې مو وزیر اعظم ته و دا هغه د ګیس وزیر ته او امیر مکان ته چا را پسې د بل ځای نه راغلی و کول یې نه روانې کوم چې را ګیس دلته رانی شي الحمدلله چې موږ دا جدوجهد زما د ملګرو په ملګرتیا باندې چې سیاسي تور نه ختمېدو او نه حل کېدو موږ مجبور شو چې های کورټ ته پیلاو او الحمدلله ستاسو دواګانې وي جناب سینیٹر صاحب بلیک علی خان صاحب تشریف راوړو هغې ته په راتګ باندې پنډال ته د زړه د اخلاصا پخیرالی وایي دا خبره تاسو سره کوم ډېره ضروري ځکه ده مختار جان هم ورسره ملګرتیا کې وې هغې ته هم خیرالی وایي السلام علیکم ورو پجا وخت راغلی وم په میاد حسین کې ناست وو موږ وی یاره دغه به کوم فیصله را تلې وو خو زه راغلی په وخت باندې السلام علیکم دا خبره ستاسو مخې ته ذکر راوړم چې دلته بعد وخت ځینې خلک وایي چې دا ګیس دانی راوستې دی او دا ګیس دانی راوستې دی زه به درته الله حاضر ناظر ګڼم دا یو وکیل صاحب نعیم خان دلته ولاړ دی چې دیم تای کورټ کې زما په پینل کې نور وکیلانو صاحبانو سره هغې چې دی نو دوی ماله را کیس کړی دی موږ پرې لکونه روپۍ لګولي دي او الحمدلله زما د دې بچو زما د میندو خویندو زما د دې بوډاګانو او د دې ځوانانو دواګانې موږ سره وي تاسو سره وي او الحمدلله ستاسو په حق کې چې دی نو های کورټ فیصله وکړه چې هیڅوک به درته نه راځي دا د دې دی دا هغه هلک دا هغه ناظم چې هغه وخت کې د صوبې وزیرو په تېر شوي حکومت کې او اوس هم دی الحمدلله او د دې دی د ایم این اے دا د دې حق دی او دا ګیس په دې خلکو ته انشاء الله الرحمن بوی لګوي زه د الله ډېر شکر ګزار یم سینیټر صاحب په دې کې چې کوم کردار ادا کړی دی دا هغه وخت وزیرانه خټک صاحب نه حضور باندې پیسې واغو چې ویتا سر زما حق دي موږ له وفات نه را کولې ځکه هلته کې د نواز شریف حکومت او دلته ما پسې امیر مقام را لېږو الحمدلله دا غلام رومبنې پیسې واغستې د یو دوه ورځو په مونږ سره الحمدلله وادي وشوي او رفتا رفتا شارا مگر چې زمون دې سکما یو نیم مل روپې په دې پیسو کې سرور کړو چې دې هغه ورته الحمدلله ومن دې نن نه میا شوخې چې دې نو برابر الحمدلله زما په دې پینو یونین کونسل کې په کارنشین کې منصبدار یونین کونسل شرجانا یونین کونسل نن کلدار کولانه یونین کونسل تراکی یونین کونسل دا گئی یونین کونسل ولی چه دا دی مین لئے تا دی وقتی دی دیو آگی تا با انشاء اللہ رحمان زما پرون زما و دا شارام چه دا گیس و دا بیلے و دا تا کمیدین شوی دی انشاء اللہ پدری بیا شکیتا نن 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 تا سو طور تا وچی دی رو بیتنی لگی و تا سو با گیس زمان
بقایت زما کم پندل رسولت کو سر پاتی دی چه باغی کلی راز که زما دی چیاری سرا دی زما دیر طرف تصرف دو یونیل کو سرا باچه اسکندری و مصفدارو نور اتن رسولت کو سرا زما آغا طرف تدی انشاءاللہ رحمان دا آغی طول منظوریو شوا جاب نامبر که منت پرون ملو شوی او کم آغا غد پیر چرا دی دویم ساسو خوش قسمت پدیه چه دی طرف تا شهرام چه دی نو غد پای براوسته و هر دین چه غد دلتا ساتونا مخی تیر شوه دی او دویم من بلا در تانکاوی و در جانگی در کدی در درفتا دویم نه نمبر مزدور کن که دا غی ایس ایم ایس پا پیاروسین که لگی او دا مادا بقایا ناکبا انشاءاللہ رحمان دا غی نمستفید کی گی دا غی در گی سپلائی بلا آگی چه پیشر کم نئی هر کورت با انشاءاللہ رحمان پیشه مشوری دی دا پینزو ایل برو پو بل سوبرا درینیم کارا کم آغی من تاوی لکه چه سر بیگام لپیمون را بری دی خوز من با کوشش دای چه پس با کارا که دننننن هر دیتا دا گیر صورتو دوی ما یو غدا خبرا کم رو رو خشاران دوار کم دا بیجه ما بلکی رو دا خفل نری کری دا توتا دا شرجانا او خواب شاده دیده درو انتهای مشکر و ممنونیم چه ماله ده دلتن تقریبا یو کلومیتر مخی من نبی سر پینزه پنزوز کنال از مکر آکن او دا غی پا ما باندی پا دی سواغه باندی پا دی بچو باندی پا دی میندو خیندو پا دی ضعیفانو دا غی پا دی پول سوابے باندھے جنوبی اور شمالی رضڑوں باندھے جو دیر نے احسان جیسے من سے ادا لا سکو اور پہ دیر کم قیمت ادا لڑا کرے گا زما دوارا چاہا ہر کچھ آچے لازم کا مگر راکلا پاک دا بھی پیسوں کی کلے گی نہیں اللہ نے پکی والا دیر برکت ہو جائی اور زمان میں کوشش آئی کہ اگر تا ہر جگہ سے کم قیمت باندھے کم نہ کم قیمت باندھے اگر ہم دس مکے باندھو باسو انشاءاللہ گریچویشن پرون وزیر صاحب ہم ناستو منگ وزیری بجلی اور انرجی سر ادا فیصلہ اوکا چمن نظر در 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 بگ دو جوڑو رو دکارا پیسی راکا من سر وادوں شوا پیسی را در آکی اب انشاءاللہ رحمان 2020 پول بچلی رو دا گریچویشن چلا غیر با جنوبی ازا در دمون جنوبی رزر اور شمالی رزر بچلی انشاءاللہ رحمان کون کورتا بچے رگی دی رسی در طول نئی نمو بیا اشتار را دی رسی نوانے خبری بدر سے شارامو کی ما خام کی گی زستا تو دی کورنے دی دخل و خلوانو در طول دی رضی آتا شکریہ دا کوم چھے من سرے پری کافرہ کی من گر جاوکرا او انشاءاللہ چھے دا سے رونا مرسل مرگری یو کار با انشاءاللہ و رحمان پسوابے کے نفاتی کی